السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیما قاری محمد شعیب او تاسو زما چینل ګورئ قاری محمد شعیب ابیشل. نن به زه تاسو ته د لوی اختر د غټ اختر د مانځه طریقه ښیم، ځکه چې دا په کال کې یو ورځ راځي او ډېرو مسلمانانو ته چې کوم دی د دې په باره کې بیا پته نه وي، نو د هغې طریقه مانځه او د تکبیراتو چې دا 2 رکعاته واجب مونځ دی د اختر او 6 پکې زائد تکبیرات دي، او دا زائد تکبیرات خلک څنګه کوي د هغې طریقه به هم درته ښیم. او تاسو ته دا درخواست دی چې زمونږ دا ویډیو د شروع نه تر اخره پورې پوره وګورئ، منځ کې سکریپ کوئ ما، ځکه چې تاسو ته د دې معلوماتو شي. نو راځو خپل ویډیو طرف ته. کله چې مونږه جمعات ته عیدګاه ته د لوی اختر د مانځه دپاره لاړ شو، نو د ټولو نه مخکې چې کله مونږه جمعات ته یا عیدګاه ته داخلیږو، نو مونږه د هغې دعا ووایو چې د هغې دعا ده اللهم افتح لي ابواب رحمتک. او بیا د هغې نه وروستو به مونږه د اختر د مانځه دپاره نیت وکړو. نیت څه دی؟ په ژبه باندې ویل ضروري نه ده، په زړه کې دې راغلل چې زه د لوی اختر یا د وړوکي اختر د مانځه دپاره د عیدګاه ته یا جومات ته راغلی یم. نیت وشو، د نیت نه وروستو چې کوم دی بیا د مانځه طریقه ده دا 2 رکعاته دي، هغه شانتې چې څنګه مونږ عام مونځ کوو، لیکن لږ شانتې د دې طریقه مختلفه ده. او د دې نیت هم لږ شانتې مختلف دی. مونږ تاسو چې کله مانځه ته د لوی اختر یا د وړوکي اختر ودرېږو، نو مونږ به نیت څنګه کوو؟ نیت به مونږ داسې کوو، نیت کومه 2 رکعاته واجب مونځ د لوی اختر سره د 6 واړو تکبیرونو په دې حاضر امام پسې مخ مې د کعبه شریفې په طرف الله اکبر. چې کله امام الله اکبر ووایي نو په ثنا باندې به چې کوم دی ګوتې پورې کړي او د نامه د لاندې به چې کوم دی لاس وتړي، او دا پهله تکبیر چې کوم دی دا تکبیر تحریمه ویل کېږي. د دې تکبیر تحریمه نه وروستو به ثنا ویل کېږي سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدك ولا اله غیرک. بس د دې ځای پورې ثنا وشوله. د ثنا نه وروستو به چې کوم دی بیا امام 3 تکبیرات کوي، او د هغې 3 تکبیراتو طریقه دا ده چې کله ثنا ختم شي امام به غوږونو لاس ووسي الله اکبر، بیا به لاسونه چې کوم دی ښکته گزار کړي. او علما لیکي چې دلته کم سے کم یو سبحان الله یا د 3 پیرو سبحان الله ویلو په مقدار سره چې کوم دی د 2 تکبیرونو مابین کې درمیان کې چې کوم دی فاصله راوستل دي. پهله تکبیر وشو، دویم تکبیر دپاره امام لاس اوچت کړي الله اکبر، بیا به لاس ښکته کړي. دریم تکبیر دپاره چې کله امام لاس اوچت کړي الله اکبر، بیا به چې کوم دی هغه لاس وړندوي نه بلکې په نامه باندې به وتړي. چې کله یې په نامه باندې لاس وتړل امام به چې کوم دی سوره فاتحه ووایي الحمد شریف، او د الحمد شریف نه وروستو به چې کوم دی بیا یا یو وړوکی صورت یا 3 واړه آیتونه یا حتی المقدار چې څومره هغه وخت کې تلاوت کېږي هغه صورت به ووایي. د هغې نه وروستو به چې کوم دی رکوع وشي، سجده به وشي. د سجدې او د رکوع نه وروستو چې کله امام 2یم رکعت له راپاسي، پهله رکعت چې کوم دی هغه پوره شو، 2یم رکعت له امام راپاسېدو، ټولو نه مخکې به چې کوم دی الحمد شریف ووایي، سوره فاتحه، د سوره فاتحې نه وروستو به چې کوم دی بیا ورسره صورت میلاو کړي، او د صورت د ختمېدو نه وروستو او د رکوع نه تلو نه مخکې چې کوم دی به 3 تکبیرات وایي. یعنی دلته لږ شان دی مونږ تاسو خیال وکړو چې کله صورت ختم شي په 2یم رکعت کې،
نو امام بدرې تکبیرات وی هغه زائد تکبیرات چې موږ په نیت کې غړیو. پہله تکبیر وی الله اکبر غوګونو ته بلا سوچت کی او بیا به کم دی هغه لاس ځوړند کی. دویمه پیر به کم دی غوګونو ته لاس سوچت کی الله اکبر او بیا به لاس ځوړند کی. دریمه پیر باندې به کم دی تکبیر وی الله اکبر او لاس په ځوړند کی. په څلورمه پیر باندې به کم دی بیا رکوع ته لاړ شي د رکوع تکبیر به ووایي رکوع به وکړي سجده به وکړي او قاعده به وکړي د قاعدې نه وروسته به کم دی امام سلام وګرځوي د سلام نه وروسته به کم دی امام بیا خطبه وایي. نو دا خطبه د امام دپاره ویل چې کم دی دا سنت دي او د سامعینو دپاره دا اوریدل دا واجب دي او د دې احکام هغه دي څنګه چې د جمعې د خطبې احکام دي. نو دا د لوی اختر د غټ اختر د مونځ طریقه وه د تکبیراتو طریقه وه. دا شعر کوي چې ټولو مسلمانانو ته د لوی اختر د مانځه نه مخکې چې کوم دی دا پیغام ورسي. انشاءالله چې چا په دې باندې عمل وکړو الله رب العزت به مونږ ټول د هغې ثوابونه چې کوم دی راکوي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.